نظم دی چې ملنګ د پښتنو هغه په پت د پښتنو چې قربان چرته دی هغه سفیر د انسانیت هغه انسان چرته دی هغه په پت د پښتنو چې قربان چرته دی هغه سفیر د انسانیت هغه انسان چرته دی هغه ملنګ د پښتنو فخر افغان چرته دی هغه د ستر انسانیت او قهرمان چرته دی هغه زمون هر تپې ته رسیدلی چې هغه زمون هر حجرې ته رسیدلی چې هغه له چودې پښې تڼاکې رانتلی چې دی هغه له چودې پښې تڼاکې رانتلی چې و هغه اغیارو په قدم قدم رټلی چې و هغه د قام په ننګ ناموس املا تړلی چې وه هغه د قام په ننګ ناموس املا تړلی چې وه هغه په مینه په خلوص املا تړلی چې وه هغه د وخت جبر د سر چې ټیټول نه ورتلل هغه د امن درس چې بدلول نه ورتلل هغه د لر او بر په کلو په مهرو ګرځېده دې پښتنو کې اتفاق له په حجرو ګرځېده هغه چې ستا په نوم د زړه وینې کاږلې دي هغه چې ستا په نوم د زړه وینې ګاللې دي پښتونه تا له تل له سر ځینې شیندلې دي هغه د هسې پښتونخوا کې لیونې ګرځېدو هغه د هسې پښتونخوا کې لیونې ګرځېدو د قام ولس په درد او غم سپېلنې ګرځېدو چې د بابر بربریت په یې غندلو مدام چې د تیمور د تورې شرنګ به یې ژړلو مدام خپله خاني چې په تا قربانوله مدام چې ملنګي به یې خپل ځان له خوښوله مدام چې خپله وینه یې دې قام له ورکوله مدام چې فلسفه به یې د امن خوروله مدام هغه ارمان چې ارمان د خواندګۍ لرلو هغه ارمان چې ارمان د خواندګۍ لرلو هغه خو فکر د پښتون د زندګۍ لرلو هغه پښتون کې د شعور د ازادۍ په ارمان هغه پښتون په خوب ویده د بیدارۍ په ارمان هغه ارمان چې ارمان د پښتنو اتفاق هغه ارمان چې ارمان د پښتنو اتفاق هغه ارمان چې پوره نشو پوره په الحاق یو ارمان ځان سره ګورته په زړه کې وړي هر یو ارمان ځان سره ګورته په زړه کې وړي او په اوږو د پښتون د ارمان مړې وړي د هغه ژوند او جدوجهد د پښتون نه خبر د هغه ژوند او جدوجهد نه پښتون نه خبر لکه یومون چې بې په لار د ملتون نه خبر خو ته خبر جوړ د هغه د حقیقته نه یې خو ته خبر جوړ د هغه د حقیقته نه یې خو ته ناخوانده ناخبره ملامته نه یې هغه خو خان د ابن خان بچی و هغه خو خان د ابن خان بچی و هغه ملنګ فخر افغان د نر افغان بچی و هغه ملنګ فخر افغان د نر افغان بچی و ډېره مننه